أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين ودخل معه السجن فتيان. دې ځاینا بله رکو ده د 12مې پارې 15مه رکو او د سورت یوسف 36 نمبر آیت مبارک دی او زمونږ د درس نن 14م درس دی د دې ځاینا چې مونږ د سورت یوسف کې کوم واقعات دي او ترجمه د دا مونږ بیانو. نن دې آیاتونو مبارکو کې الله تبارک وتعالی فرمایي ودخل معه السجن فتيان ودخل او داخل شو معه السجن د یوسف علیه السلام سره السجن جیلتا فتيان دوا خادمان قال نو یووی قال احدهما یووی د دې دوانونا انی ارانی بشکا زوینم خپل ځان عاصر خمرا چې زه شراب نه چوړم وقال الاخر او اوی عبل انی ارانی بشکا زوینم خپل ځان احملو چې زبار کوم فوق رأسی د خپل سر لپاسه خبزن ډوډۍ او خوراک تأکل الطیر چې خوراک کوي مارغان منه د هغې نه نبئنا مونږ ته خبر راکه بتأویله د دې په تعبیر باندې انا نراک بشکه مونږ وینو ته من المحسنین د نیکانو نه. قال یوسف علیه السلام افرمایل لا یأتیکما طعام نه برازي تاسو ته ډوډۍ ترزقانه چې تاسو ته روزي کیږي رزق ملاویږي الا نبأتکما مگر زبا خبر در کوم تاسو ته بتأویله داغي په تعبیر باندې قبل ان یأتیکما مخکې د دینا چې راغلی وي تاسو ته ذالکما دا مما د هغه سندي علمني ربي چې ما خپل رب تعلیم را کړی دی انی ترکت بشکا ما پریخی دی ملت قوم دین او ملت د قوم د هغه قوم لا یؤمنون بالله چې په الله باندې ایمان نه لري وهم بالآخرة او دی په آخرت باندې هم کافرون دی کفر کوي واتبعتو ما تابعداري کړې د ملت آبائی د دین او ملت د خپل پلارانو ابراهیم چې ابراهیم علیه السلام دی و اسحاق او اسحاق علیه السلام دی و یعقوب او یعقوب علیه السلام دی ما کان لنا ندی زمونږ دپاره مناسب او جایز ان نشرکا چې مونږ شرک وکړو بالله د الله سره من شیء د څه شي ذلک دا من فضل الله دا د الله فضل علینا په مونږ باندې وعلى الناس فعام خلق بانی ولكن اکثر الناس لیکن اکثر خلق لا یشکرون شکریہ نه ادا کوي. دا د آیاتونو مبارکو ترجمه شوه. اوس دغه واقعه را روانه ده د سورت یوسف علیه السلام واقع ده بله رکو ده دې ځای کې یو د رکو مبارک کې فراست د یوسف علیه السلام ذکر کیږي چې الله ولا څومره فراست ورکړو څومره پوهه و علم و څومره درجه و دا ذکر کیږي دلته او بله د خوب تعبیر الله ورکړی دی د هغې طریقه علم چې په کم احسن او ښکلې طریقې سره یوسف علیه السلام خلکو ته تعبیر ورکوي څه عجیب طریقې سره نو یو خبره پکې دام ذکر کیږي او دارنګې
بل خبره دا ذکر کیږي چې د خوب د تعبیر نه مخکې یوسف علیه السلام د توحید اشاعت کوي، د دین اشاعت کوي، د توحید او د دین خبره کوي، دعوت چلئی، الله ته خلق را بلی، دا خبره ذکر کیږي. او بل دا ده چې دلته دې ته اشاره شوه که یو مسلمان جیل ته لاړو، یو عالم جیل ته لاړو، نو دا د یوسف علیه السلام سنت دی، په هغې کې راځي. او بیا په جیل کې د دین کار کول، په جیل کې عبادتونه کول، په جیل کې بل چاته دین خودل، دام د یوسف علیه السلام طریقه ده او سنت دی. یو جیل ته تلل سنت شو، یو په جیل کې بیا قرآن او دین زده کول او بل ته خودل لا بل سنت شو. نو معنا دا خبرې دلته ذکر کیږي او دې کې دغه اشارات دي. نو الله فرمای ودخل معه السجن فتيان، او داخل شو د یوسف علیه السلام سره جیل ته فتیان دوا خادمان. فتیان دو خادمان معنا زاد المسیر تفسیر دا کړی ده چې خادمان ته واخله، لږ هغه بوډاګانې که ځوانانې چا ویلي دي ځوانان غلامان، خو لیکن دواړه ته چې کوم دین اغستی شي، فتیان دو چې کوم دین خادمان، دا داخل شو. دا دواړه گپ شپ سره جوړ شو. یوسف علیه السلام د جیل نه عبادتگاه جوړ کړه، د جیل نه درسگاه جوړ کړه، د جیل نه خانقاه جوړ کړه. یوسف علیه السلام د جیل سره دا کار وکړو. دا ملګری وسره گپ شپ شروع شو، جیل کې دي. نو یو ملګری راغی وای چې ما خوب لیدلی دی، بله مې ما خوب لیدلی دی. اوس دا دواړه ملګري چې وو دا د بادشاه خادمانو نوکرانو، یو هغه به بادشاه ته شراب او اوبه دا به یې نیولې وې، دا به ورکولې، او د بل به ډوډۍ ورکوله، هغه به یې پخوله او بادشاه له به یې ورکوله. د دې ساقي چې شراب اوبه به یې ورکولې، د هغه نوم منجاو یا شرهمو، او دا بل چې و دا ډوډۍ به یې پخولې، د هغه نوم یا مجلسو یا سرهمو، دا نومونه یو. اوس دغه دوه کسان دی جیل ته ولې راله، جیل ته ځکه راله چې دی باندې دعوه وشوه چې دی بادشاه ته چا شکایت وکړو چې بادشاه سلامت، دی دواړو کې یو کس تا ته په خوراک کې زهر اچولی د مړکۍ دی. بادشاه دواړه راونیول، جیل ته واچول چې فیصله بیا کیږي. نو دی خوب ویني. یوسف علیه السلام ته دا یو وایي جی زه خوب وینم، په خوب کې ګورم. یو ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ روایت دی، دا هغه قول لاله چې خوب نه ویني، داسې ځان نه جوړ کړي دي، اسې د معلومات کړل ځکه گپ شپ او بیا ورته ویلي چې زه خوبونه به تعبیر پوهېږم، نو دوی د ځان نه دا خبره جوړه کړه. خو بعضې نور وایي مجاهد او وغیره وغیره نور علما وایي چې نه خوبونه لیدلي، نو خوب وینم دا یو وایي چې زه شراب او راخلم او نچوړم، انګور را سره دي هغه نچوړم عین شراب وباسم. او دا بل وایي ما په خپل سر باندې له پاسه خوراک ایښې دی، مارغان راځي د هغې نه خوراک تختی. د دې تعبیر څه دی؟ یوسف علیه السلام ته تعبیر ورکوي رستو، خو د هغې نه مخکې ورته خپله معجزه ښکاره کوي، خپل معجزه ورته ښکاره کوي، او د هغې نه بعد ورته خپله عقیده ښکاره کوي، او د هغې نه بعد ورته د عقیدې طرف ته درس او توحید طرف ته چې کوم دی دعوت ورکوي، او بیا نه بعد ورته د خوب تعبیر چې کوم دی نه بیانوي. دا ټول ترتیب سره دا خبره دلته ذکر کیږي. نو ګوره یوسف علیه السلام ته څه وایي؟ ودخل معه السجن فتیان، او داخل شو د یوسف علیه السلام سره السجن جیل ته فتیان دو خادمان. قال احدهما یو دی دواړو نه ووایي انی ارانی بېشکه زه وینم خپل ځان اعصر خمره چې زه شراب نه چوړم. خمر شراب ورته وایي، یا د عمال والا خلکو په لغت کې په اصطلاح کې خمر انګورو ته ویل کېږي.
نو معنا زه انګور نه چوړم او یا دا چې شراب ته په دې اعتبار سره ویلي شوي دي چې انګور په اول کې وروسته ته شراب جوړ شي په اعتبار د ما یکون سره شراب شو په اعتبار د مکان سره انګور دي یعنی انګور نه چوړم چې وروسته ته شراب جوړیږي وقال الاخر او یا بل انی ارانی بشک ز خپل ځان وینم احمل فوق راسي خبزا چې بار کړی مې دي لپاسه د خپل سر خبزا ډوډۍ تاکل الطير چې خوراک کوي منه داغینا الطير مرغان نبئنا بتاویله مونږ ته خبر راکا د دې په خوب او په تعبیر باندې د دې په تعبیر مونږ لا چې کوم نو خبر راکا ان نراک من المحسنین بشکا چې کوم نو مونږ وینو تعالی را من المحسنین د نیکو کارونه یعنی مونږ ته صوفي غونډه کې ښکارې مونږ ته سنې ښکارې نو معنا دا چې مونږ ته د دې تعبیر راکا چې مونږ پوه شو مونږ له تعبیر راکا یوسف علیه السلام ته وایي معجزه ورته خپله ښایي خپله معجزه ورته ښکاره کوي ګوره یو د نبي معجزه ده نو هغه باندې دا خبره لازم ده چې خپل نبوت چاته ښکاره کي نو چې نبوت ښکاره کوي نو معجزه به خامخا ښیي یو د ولی کرامت دی نو په ولی باندې دا خبره نشته چې د خپل ولایت چاته ښکاره کی نو کرامت به څنګه ښکاره کوي نن زبا مصیبت جوړ شوی دی کرامت نه خپل کراهتونه خلق ښکاره کوي زه ولیم زه بزرګم زه دا کوم زه کوم نه په ولی باندې کرامت ښکاره کول نشته که کرامت حق دی مونږ منو ولیکن دا نه چې ولی به بس لګیای چې ما دا کرامت دی دا دی او نبی خپل معجزه ښکاره کولی شي نو یوسف علیہ السلام خپل معجزه ښکاره کوي وی قال یوسف علیہ السلام فرمایل لا یاتیکما نبرازی تاسو ته طعام خوراک ترزقانی چې تاسو ته روزي کیږي تاسو ته روزي کیږي نو دا راتلل بعضی یو ترجمه کې دا راځي قول کې چې دا د خوب راتللی چې مالا په خوب کې تاسو سوینه او هغه به تاسو ته روزي شي نو دا هغه خوب هغه تعبیر وزه تاسو ته مخکې د دینه در کوم چې تاسو بلا خوب هم نه لیدلی او یا لاله چې په وی خبانه تاسو ته کوم خوراک راځي قال یوسف علیہ السلام فرمایل لا یاتیکما نبرازی تاسو ته طعام الخوراک په وی خبانه ترزقانی چې تاسو ته روزي د دې جیل طرفه یا د کور د طرفه کور نم کله اکثر کې خوراکونه جیل ته لاړ شي خلق خپل سړی ته چکر وای ال کپڑے پیسې خوراک موراک ویسی نو الا مگر نبأتکما زبا خبر در کوم تاسو ته بتاویل داغي په حال او په تعبیر باندې چې تاسو د بس سره راځي قبل ایاتیکما مخکې د دینه چې تاسو ته بالا راغلی بلا نه ما ته پته لګي ما ته دا خبره پته لګي چې تاسو ته باندې راوړي نن او کم وخت به راوړي رنگ به څنګه څومره بی او سبی دا ټول به زه تاسو ته بیانوم هغه مې حیران شي دا عجیب کار دی هغه دا خیال ذهن کې دا به جادو وادوی نه جادو دی نه منګړت دی نه بل سدي بلکې سدي ذالکما دا مما علمني ربي دا د هغه قبیلې نه دي چې ماته تعلیم راکړی دی رفل ماته تعلیم الله راکړی دی د هغه تعلیم د وجنه ماته دا پته لګي معنا دا زما یو معجزه شو زما رب دی زما الہ دی زغمنم هغه ماته دا معجزه راکړی ده او دا معجزه د عیسی علیه السلام د معجزې په شان ده عیسی علیه السلام ته دا معجزه ملو شوی و هغه خلکو ته وی کی تاسو ته پکور کې به ما تاکلون او ما تدخرون کم خوراک بکوي او کم تاسو ذخیره کوي کور کې ذکر پراتی چې ماسپین به خورم او سبب په خو ماسپین به بخو د دې ټول خوراکونو به تاسو ته خبر درکوم چې تاسو کرنن سسدي او تاسو به خورنن سسو ماشومان ته وی کنه بلارو ماشومان روانو وی بچیا نو وی کور ته لړچا تاسو کړه دا خوراک دی خپل مور دینن دا خوړل ای به کور ته لاړ ویلا مور مونږ لدار ای نشتا ولې نشته شابه تاسو دا خوړلې دی او دا پراته دي چا درته وي بار راته عیسی علیه السلام وي خیال دی نو معنا دا شوه چې دا د هغې چې ګمننو معجزه وه نو یوسف علیه السلام هم وی زه به تاسو ته دا خبر در کوم
او دا زکا چې انی ترکت بشک ما پریخ د ملت قوم دین د قوم یعنی دغه د خلق دینونه دي دا زنه منم لا یؤمنون بالله چې ای په الله باندې ایمان نه لري وهم بالاخره هم کافرون په اخرت باندې چې کوم نه کافر دي ایمان چې دی د مسلمان دا غي ابتدا او انتها د ذکر شو چې د مسلمان ایمان مد الله نه شروع کیږي او په آخرت په لګي الله منی د الله نه منلو نه بعد د الله خبري منی شریعت او دین او انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام فرشتي او بیا قبر او د قبر عذاب او جنت او جهنم او دنیا کې دا ټول ارس منی او آخرت باندې د ایمانو لګي آخرت هم منی ځکه څوک یو نه مني څوک بل نه مني مصیبت جوړ شوی دی نن سبا ګوره د ایمانیاتو کې یو شیز نه منل سړی چې کوم نه کافر دی او کو ټول نه مني کافر دی نن سبا څوک با د خدای په خدای کې چې کوم نه ګوتی وای زه خدای نه منم څوک په رسول نه مني څوک په ټول انبیا نه مني څوک په چې کوم نه فرشتي نه مني څوک په دادی څوک په هغه دی څوک په دنیا نه مني څوک په آخرت نه مني څوک په قبر نه مني څوک په قبر عذاب نه مني څوک په جنت نه مني څوک په جهنم نه مني یو مصیبت جوړ شوی دی ماحول جوړ دی نن سبا نو معنا څوک په قران نه مني څوک په حدیث نه مني څوک به نه یا دا 2000 حدیث منم او دا سیوانه ماسی بانی دي تش بانی دي یو حدیث نه منل ټول حدیث نه منل یو شان دي قرآن یو آیات نه منل او غون قرآن نه منل یو شان دي نبی یو نه منل ټول انبیا نه منل یو شان دي فرشته یو نه منل دغه د کافرانو به مونږ ټول فرشتي منو جبرئیل نه منو دا که دا دشمن دي زمونږ د عذابونو راوړي نو دا مسلمانان شو د قرآن د آیات نه منم ځکه دي کې دا خبره لري سخته ده مسلمان شو د حدیث دا نه منم ځکه چې دي کې خبره سخته ده او دا به نشته او دا ځان نه دي نه دا مسلمان شو ارس منم خو قبر د عذابونو به چاره اوسې ځکه حدیث کې دي دا په قرآن کې نشته دا نشته دا تشبانی دي بس صرف دین ته او دې ته چل جوړ کړ چې د دین نه په ست طریقه زوزم او د خلک گمراه کوم نو معنا دا شوا چې مؤمن دې ته ویل کېږي چې الله مني د الله نه بعد چې کوم نه سو د الله چې څه خبرې دی ټولې مني ایمان مجمل ایمان مفصل چې سب آی کې راغلي دي دا مني نو دی په آخرت باندې کافران دي نو هغه دین زنه منم وتبعت ما تابعداري کړی دا ملت ابای د دین او د ملت د خپل پلارانو ابراهیم چې ابراهیم علیه السلام دی و اسحاق او اسحاق علیه السلام دی و یعقوب او یعقوب علیه السلام دی دا زما پلارانو هغه یو دین راوړو په هغه دین باندې چې کم نه وو هغه دین زمنم ما کان لنا ندی مناسب زمونږ د پاره هغه فرمای انبیاء د پاره دا ندی مناسب ان نشرک بالله چې مونږ شریک جوړ کو د الله سره من شین د شیز شی د الله سره شریک نشي جوړولې نبی د شرک د ختمېدو د پاره راضي شرک د دعوت د پاره نه راضي ذالک من فضل الله دغه توحید چې د الله باندې د یووالي عقیده ساتل دا د الله فضل علینا په مونږ باندې چې مونږ انبیاء یو فرمای چې مونږ انبیاء یو فرمای په مونږ باندې د الله فضل له وعلى الناس په خلق باندې فضل له چې مونږ عام خلق یو چې دی کوم عام خلق مسلمانان دي په دې باندې د الله فضل له ولکن اکثر الناس لا یشکرون خو لیکن اکثر خلق نه شکریا نه ادا کوي ځکه کافر سړی دا ناشکر دی کافر سړی ناشکر دی شکریا نه ادا کوي نو اکثر خلک یعنی کافران هغه مسلمانانو ته چې ټول کافران واخلي ډیر دي مسلمانان د ټول مذاهب د کفر نه په مقابل کې بیا لک شو ټول مذاهب د دنیا چې راغون کې په یو ځای ځکه ټول مذاهب د اسلام نه علاوه د کفر یو کفر دی ملت واحده دی دا بیا ډیر شو نو اکثر خلک نه مني اکثر خلک منون کې نه دي شکریا ادا کوون کې نه دي دې پورې زمونږ دغه واقعه بیان شو
دې درس کې دا درس اختتام ته رسي ان شاء الله تبارک وتعالى کو جن وفا وکړه نو په بل درس کې بیا مخې ته بیان هم کو او چې کما یوسف علیه السلام کما عقیدی درس ورکړی دی د هغه خبره هم کو او دارنګ کم د خوبونو تعبیر ولا بیان کړی دی د هغه بیان هم کو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.